ملګرو سلامونه می واخلې د پیښور د جمی روزو شپو ته مونږه په خیر راغلې او ویلکم کوو جلال خان زما ډیر خوږ یار چې جون په امریکا کې کوي راغلې د پیښور ته نو د موسم احترامن او د دیو په خیر راغلې دا یو شنو مې یو څو شیرونو بشریک کو شاید زمونږ یار دی ډاکټر قدیر صاحب خو هغه یو سړی نه چاته پوسه پیدا سړی پیژنې اوی دومره پیژنم چې اوسې هیرول غواړم نو مونږ بهر لاړو پیټي په الله دې مونږ نه هیرې نو ډاکټر صاحب تاسو ته شاید جان او جلال خان ترې دا شیرونه ډالې وي د سوات فیس صاحب وی چې کله په سوات او په خبر کله خیبر په ولي کله په سوات او په خبر کله خیبر په ولي زما د کور غشي وړي او زما ور په ولي او پیغله د سوات په غم کې ډوبه شوه منګی ترې مات شو په کار ټوټې راټولوي خوشی ګودر په ولي او د اور سکروټه د موسم نه جوړه کړې ده چا د اور سکروټه د موسم نه جوړه کړې ده چا د چا چینار د چا چینا د چا نختر په ولي او دغه خود سره ماشومان فیزه د چا د کور دی چې کاني اخلي او د جونګړې والا ور په ولي خوشاله راته اوسې ډېره مینه وکړه.